अल्हम्दुलिल्लाह वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तक़ूमु अस्साअतु हत्ता ला युक़ालु फ़िल अर्दि अल्लाहु अल्लाहु। सदक़ रसूलुल्लाह। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व अला आलि सय्यिदिना। बुजुर्गवार किराम, नबी अलैहिस्सलाम मुबारक फरमाई थी कि नबी अलैहिस्सलाम खपल उम्मत रा रवान टूली खबरी दागी पेशगोई करे। आलामात क़यामत बयान करी दा आलामत दा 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 उम्मत हाल बयान करी। और नबी अलैहिस्सलाम मुबारक जमून उस्तासु दा अमाल नबी अलैहिस्सलाम फरमाइली कि मात ज़मा द उम्मत आमाल ची दा मात पेश कबूल शी द ज़ियारत और द गुल परस। नुच ज़मा द उम्मत पदी के कम नेक आमाली दागी द पारा दवा को और जमा दो मच कम बद आमाली दागी द पारा द्वीला इस्तिग़फ़ार होगा। अज़ीम नियामत तिबनिश्त रसूलुल्लाह मुबारक पदा कब्र की हयात मन गए इतिकाफ था मस्जिद नबवी के नास्तु अलतदरी अलून वाला कसान गिरजी आवी तपत बांध लुई रियालू न मिलावी अगे जालिम दा खबर होकड़ा चता सो रसूलुल्लाह तवली वर्दे खो रसूलुल्लाह उम्र देखना मसला जाए रसूलुल्लाह वफात थे नागशड़ी जाल तनास तुमा सकसान उम्मा तरावस्त मावतवी यरता ते वो खबरा को बुखारी मुबारक के रागली थी। मैं बुखारी पेज नहीं मगा पट्टी की मगान न हो सिर्फ यालू ने हासिल हो कि इन्नल्लाह हर्रम अलल अर्दी अन तअकुला अजसाद अल अंबिया।
الله په ځمکه باندې حرام کړي دي چې د ځمکه اخري وجود د پیغمبرانو نومي پیغمبر فنبي الله حي يرزق پیغمبر ته خدای په دې قبر کې جمع دی د رزق ورکولی شي هغه بل قسم رزق دی دغه قبر چې دی نږدې ځای دی لږ بس پس په وفات شي زه ته دغه قبر چې دی مبارک فرمایلی دي القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران دا قبر چې دی یا یو باغچه د باغچو د جنت نه دا د پاره د نیکمل نارینه او زنانه او حفرة من حفر النيران او یا دا یو کند دا او غار دی د غارونو د جهنم نه د پاره د بد عمل نارینه او زنانه نو یره رسول الله فرمایي په نبی الله حي يرزق یو حدیث دویم حدیث کې راغلی دی چې رسول الله مبارک فرمایلی دي چې رأيت موسی علیه السلام فی قبره یصلی ما موسی علیه السلام په خپل قبر کې ولید چې مونځ یې کوو ما هذا روان شو ما زيب أنا ما تلقوترك أغسر السنو أصير برياليو ديت دغبي دين ريالون بدي خبر من أبيجي وقرج راقردي عرب جدي أو سياسي سري او سالک سړی پیژني مال وړي خلک ما جری راتل پولیس په وې سه متنوي یو بل موري شهغه ته یو دته کسان ناشته پولیس په پته راغوي پاسه وې چې دی عربو ته بیا رانشي زه سیاسي هغه دا سیاسي کسان نه پریدي تبعی جوړي خلک یو شل کاله مخکې زه د رسول الله مبارک مقصوري مبارک د مخامخ ودرېدم ما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله پولیس والا ما ته وی قبلی ته مخکا رسول الله ته چې مخکې نو قبلی ته پر اشاره شي دا د چې ناس تم دقه سي معاملات قبلی ته پر اشاره شي وی قبلی ته مخکا ما وتوی یا اخي هو افضل من القبله میں رسول الله د قبلې نه په هزار درجې پورته دی ما وایا پولیس والا چپ شو هغوی حق خبره کې بیا څه نه وایي زمونږ پښتانه بیل خلک دي هغوی حق خبره کې څه نه وایي یو سړی راغی بیت الله مبارک رکن یمانی ورته وایي هغې باندې یې داسې لاس کېښود یو عربي وی شرکن ما یا اخي ليس بشرک
قد ثبت عن عبد الله بن عمر انه كان يمس الركن اليماني رواه البخاري. وی بس دو کا شبه اوی خبر بیا منی میں دا بخاری کے راغلی دی چې عبد الله بن عمر رکن یمانی ته بغوتی وروړي خولې بینا خولې بس صرف حجر اسود. زه د دې عمرې نه رالم دومره خفه چې کور والا سره خبرې مه کوه، زامنو سره مه کوه، بل چا سره مه کوه. یاره مې دا د دې د څه زندګي د سړیه ما ستاسو خدمت کې عرض کوو چې نبی علیہ السلام فرمایي چې ما ته څوک مخامخ ودرېږي او سلام کوي زه ورته د سلام جواب ورکوم، د سلام زه جواب ورکوم. او څوک چې د لرې نه په ما درود او سلام وایي نو فرشتې ما ته رارسوي. زه چې درود ووایو چې اوس رسول الله ته ورسوي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. بس اسے په دې سات فرشتې رسوي. التکلا د جمعې مونځ نه دی لږ وخت شته. خبر به د ځان نه کوو د کتابه به کوو. مولانا عبدالحق محدث دهلوی، مولانا عبدالحق محدث دهلوی فارسی ژبه کې یو کتاب جوړ کړی دی. هغې کې لیکلي دي چې امام اعظم راغی په اول ځل رسول الله روضې ته د نبی علیه السلام روضې ته راغی. امام اعظم سلام وکړو ستا آقا امام اعظم پاک انسان د لوی علم خاوند سمندر د امامانو امام. امام اعظم راغی رسول الله ته وی السلام علیک یا امام المرسلین. د رسول الله د قبر نه آواز راغی خلق واورېده دا زما ستا معامله ګډه وډه ده ځکه نه ورو. وی وعلیک السلام یا امام المسلمین. د وتوی یا امام المرسلین رسول الله وتوی یا امام المسلمین. دا مولانا عبدالحق صاحب لیکلی دي. مونږ خو څه د ځانه خبرې نه کوو وروره. دا چې دی تفسیر کبیر کې راغلی دي. یو یهودي بیمار شو د تفسیر کبیر په اول جلد کې راغلی دي. هر شی باندې زه حواله ورکوم ورشه که دا نه و. امام فخرالدین رازي تفسیر کې راوړي دي. چې یو یهودي و او بیمارو. زمونږ د اهل سنت والجماعت یو عالم ورته راغی وی ایمان راوړه. وی د څه وجې نه؟ وی من خوف النار د یری د اور نه. وی زه د اور نه نه یریږم. حالت د مرګ کې پروت دی. وی ښه ایمان راوړه. د وجې تم یې د جنت نه ویلا اریدها جنت مې نه دی پکار.
تفسیر کبیر کې نن وګوره. وی خد سوی جنب ایمان راوړي، وی ایمان بر راوړم علی چې الله ما ته خپل دیدار راکړي. جنت پرېږده، دوزخ پرېږده، چې ما ته الله خپل دیدار راکړي. رسول الله مبارک ورته ووي، عالم ورته وي، وی ټیک ته به تا ته به ته ایمان راوړي الله به خپل دیدار درکوي. وی لیکل پې وکړه، لیکل لګه عالم پې لیکل وکړو، وی واله ته چې بس ایمان یې راوړ، ایمان یې راوړو. او بس سیبا منګ دفن کو. دیکھو ګوره د خدای دې مهربانۍ ته وی فرمایل لا اله الا الله محمد رسول الله، ایمان یې راوړ. دا عالم وایي چې یو څو ورځې پس ما په خوب کې ولید، د خوبم یو مسله ده. ما په خوب کې ولید چې په جنت کې په شوق سره ګرځېده. وی ما ورته وایي چې وروره څنګه وشو؟ وی ما ایمان راوړ، الله ما ته خپل دیدار راکړ او جنت یې په جونګه کې راکړ او د اور نه په جونګه کې خلاص کړم. خپل نه یې که خپل شوي مدعي زه به دې یار کم، څنګه دې پردي یاره دننه په دربار کم. د تفسیر کبیر یو دویم واقعه ویم. امام فخرالدین رازي وایي چې یو سړی تېرېدو په بل سړي، دغه چراګاه ګډې سرې دي او هغې سره شرمخان هم سرېدل او قانون دا دی د ماشومانو ته هم پته ده چې د شرمخ او د ګډې طبیعي دشمني ده، ذاتي دشمني ده، سخت دشمنی ده. زمون د کشرانو طالبانو یو کتاب دی مفید الطالبین، هغې کې راغلی دي چې یو بوډۍ یو ګډه وه پی یې کول، هغې د شرمخ ځنګل ته لاړه و چې ته د شرمخ جال یې وکتل، یو ورکوټي بچي د شرمخ یې راوړل، یو ورکوټي بچي د شرمخ یې راوړل. او د هغې ګډې پی یې ده ته ورکول او ګډه یې راوله، چې کله لوی شو که نه هغه ګډه یې وخوړه. معلومه شوه چې د شرمخ او د ګډې په مابین کې ذاتي دشمني ده، طبعي خلقي عادي نه ده. نو نن دې زمانه کې څوک په لغت هم نه پوهېږي. تصوف خو در کنار کا معرفت الله، بعض کسان معرفت الله پسې ګرځي. ما زه ورته وایم ته د دې لایق نه یې، په آرام کښېنه، د دې لایق بل خلک دي. هغه چې دی نو دی بوډۍ ورته یو دوه شعرونه ووي او دریم شعر صاحب د کتاب ویلی دی. قتلت شويحتي وفجعت قلبي
وأنت لشاتنا ابن الربيب غزيت بدرها وغدرت بها غزيت بدرها وغدرت فيها فمن أنباك أن أباك ذيب قتلت شويهتي دماغ قددي قتلك لا ودي خلا وأنت لشاتنا ابن الربيب تزمن دي قدي بچي بيتا ته پیدر کو غزيت بدرها وغدرت بها داغي پیتا تغذاو تا پکی خیانتو فمن انباك ان اباك ذيب تا چا خبر درک چستا پلار شرمخو چګړه دی وکړه صاحب د کتاب دریم شعر وی إذا كان اتباع تباع سوء فلا أدب يفيد ولا أديب طبیعت خرابی اغتن علم پیدا ورکی او نو تعالم پیدا ورکولی ما استاسو خدمت کی عرض کو چې د ګډي او دا شرمخ ذاتی او طبعی دشمنی ده دا سړی په دې بل تېرېده دا غړي سره دې شرمخان مو سره سېدل د وته وی يرو رزق حیرت کې واقع شوم وی وی دې شرمخان د غړي د دې غړو سره کله روغه کړي دا وی ما چې د الله سره روغه کړي دا نو دې شرمخان زما د غړو سره روغه کړي را دا زمنګ د خدای سره روغه برابر نه ده دا ظالمان حاکمان عمرانی بېمانه قاضیانی یا دا نور والا دا په موږ مشران دي جناب رسول الله فرمایلی دي كما تكونون كذلك يؤمر عليكم تاسو چې څنګه دقسې مشران مدمان راځي دا مشران ظالمان زمونږ دا څوک چې دي ټول ګډوډ دي پاکستان یې تباه کړ یو خبره تاسو ته کوم یو عظیمه ګراني را روانه ده دا خبره ما څه دپاره وکړه دا خبر ما دې دپاره وکړه چې په هر مانځه کې وایه خدای دا پاکستان د دې ګرانۍ او د دې ظالمانو محفوظ وساتي د مسلمانانو وطن دی د علماو وطن دی علم پکې اوچت دی د هر ځای نه پورته دی هندوستان کې داسې علم نشته افغانستان کې داسې علم نشته لکه دلته چې دی عربو کې نشته دغه په یو خبره موږ بندو هغوی له څه نه وړي نحو صرف منطق خلا درکنار کا فلسفه دا زمونږ د خدای سره آیات کې راغلي دي دا اتمې سپارې وکذلک نولی بعض الظالمین بعضا بما كانوا یکسبون په ظالمان زه مقرر کوم چې ګراني پې راشي داسې ګراني ما سره خوب دی دوا کوي چې الله هم بچ کړي چې د هغې په وجه به خلک جیب والو ته تیار شي جناب رسول الله مبارک فرمایلی دي لا تقوم الساعة دا حدیث ما شروع که خیری قیامت بن راضی ترغی پوری حتی لا یقال فی الارض اللہ چی اللہ وال نبی بیا با قیامت راضی واخر دعوانا صلی اللہ